قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم التي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. درود شریف ہوا ہے. سورہ نساء آیت نمبر 23 تے اور سلورمی سپارے آخری آیت، پدے آیت کی او بیا ور پسی در رکوع اختتام پورے محرمات بیانی اللہ پاک. محرم حق رشتے طوی لکھے گی محرمہ آغ زنانہ صدقم سرا دیو سڑی نکاح دا ہمیشہ د پارا حرام ہے، نو دیتا محرمات ابدیہ ہوئے. اصل کے خزبہ ویو سڑی باندھے حرام ہے، اغب ابدی نہیں حرام، وقتی طور پر حرام ہے، آغا بدے کے نشماری کرے وقتی طور وقتی طور پہ یو سڑی باندھے خین حرام دکھا، خدا کو ابدی نہ دا حرام زکہ چکا دا یو کس خزا مرشی او دے بیا خین سر نکاح کئی نو جائز دا، او یاد خزل طلاق اور کن ام خین سر نکاح جائز دا. نو خین دا محرم ابدی نہ دے، ہمیشہ دا پارا حرام نہ دا. یوا دا شان ارغ خزا چ اغا دا بل پ نکاح کی خا نو اغا خو حرام دا، کم چو خزا دا اغا دا بل چا پ نکاح کے دا نو دے خو سر نکاح نشی کولے. او کاغ سڑے مڑشی ایا ولا طلاق اور کہ نبیا و خزا آزاد نو چ عدت تیر شی نبیا و سر دے نکاح کولش نہ دے جائے کہ اگر مراد دی چکم و سرا دا قیامت پوری نکاح نہ کی مداغی احکام جدا دی اور کہ یو دا دے چ نکاح اور سر نہ کی دویم دا دے چ اگے نہ دا دے سڑی ستر نہ کی گے او چکم خزا ابدی محرم نین دا غین بگوری دا سڑی زان ساتی ادا خزب دا غین ستر کئی نو خینی با دا اوخی نا ستر کئی گوری اوخی خو محرم ابدی نا دے کن او دا شان پردائی خزی طولی چی سونه یه واد کلی ندخ و سر نکاح نکی که خدا دا چی خو باتی ستر کئی زکر چی آقا خو مثال پتا دا همیشه دا پارا خو ندر نو بلی دا دریم دادا چې د چا سره د تر مرګ پورې نکاح نه کیږي نو هغه د سره حج عمرې لتلی شي.
اسی و سره په سفر تلیشی چې ټور للیږي کنه نو تلیشی لکه مور خور او لور او ترور اروېرا خورزا دا ټول ابدی محرم دي نه دې سره یو شړې حج عمره لم تلیشی نو کبه نی ادم انې کته زی اذان سره اروېرا بوزي خورزا بوزي ترور بوزي دا بل شان ترور بوزي د پلار خور یا د مور خور د ټولو سره بند تلیشی نیا سره تلیشی نوسه سره تلیشی او مور او خور خو خود دی او لور او باقی خینه ګوره د اوخی سره عمرې نشي تللی ښه توبې وباس نو دا مو دا دې ځای کې هغه رشتې بیانې اوس دا یو خبره زده کول پکار دی چې په یو سړي باندې یو ښځه حرامېږي نه د هغې درې ذرائع دي ذرائع دې ته وایي چې په دریو طریقو باندې یو ښځه د یو سړي باندې حرامېږي یو د نسب په اعتبار سره نسب نو په نسب کې زمونږ دا رشتې راغلې ټولې مور خور لور او ترور اترور دواړه قسمه د پلار خورم او د مور خورم او ورویرا او خورزه دا ټولې دا په نسب کې راځي او دویم چې دین هغه ته مساهرت وایي ښه چې د نکاح د وجې یو ښځه په سړي باندې حرامه شي د نکاح د وجې لکه د زوم دپاره خواښې نو دا خواښې خو د مخکې نه د پردی مثال په طور ترور لورې نه ده کړې پردی ښځه یې کړې ده نو هغه پردی ښځه خو په خپله د ده دپاره څه حرامه نه وه خو چې ده ول لور سره نکاح وکړه نو هغه ښځه د ده ترور شوه اندغه ترور شوه که خواښې شوه نو خواښې څه ده دا حرامه ده او دا ابدي حرامه ده ښه ابدي حرامه د دې مطلب دا دی چې که د یو سړي ښځه مړم شي که نه نو ام خواښې ګورې د ده محرمه ده او خواښې سره دې حج له تلی شي د خواښې نه ستر هم نه کیږي که د ده د خپله ښځه مړم یم وي نو د خواښې دپاره زوم او دغه شان د سخر دپاره انګور دا ابدي حرامه ده انګور نه که د یو سړي زوی مړ شي که نه ام د ده هغه انګور ګورې بیا هم انګور ده هغه د هغې نه وځي نه نو انګور سره سخر حج له تلی شي او اگر که هغه زوی په منځ کې نه یم نو دې ته مساهرت وای او دغه شان د دې په نتیجه کې د غم راځي پرکټې یو سړي واده وکړه د داسې یو ښځې سره چې د هغه ښځې د مخکې نه بل خاوند و او هغه مړ و مثال په طور او د هغه نه لور پاتې شوی وه او ده ول هغه مور وکړه نو هغه چې کومه جینۍ ورسره راغله نو هغه د دې سړي څه ده دې ته پرکټۍ وایي ښه نو دا هم د ده محرمه ده ګورې ښه پرکټۍ سره سړی حج لم تللی شي او د هغې نه ستر هم نه کیږي او د ښځې دپاره بنځې او یو ښځه ده او هغه یو سړي اوس وکړه او د دغې سړي مخکې یو ښځه مړه ده مثال په طور او د هغې نه زوی پاتې شوی دی زلمې نو بس دا د دې بنځې دی که نه دی ته بنځې وایي پښتو کې داسې دا ډېر ټکې دي د هلکانو له نور چې ګورې دا مشران یې پېژني او د هلکان یې نه پېژني دې هلکانو ته زو وایي اندرورځې څه ته وایي دوی ته پته نشته اندرورځې لیورځې او دا د هلکان نه پېژني نو بنځې چې دی نو دا د ښځې دپاره محرم دی ګورې ښه خپل زوی په شان معاملې ده حج لم تللی شي او ستر هم نه کیږي نو دا دویم شو ښه یو د نسب په بنیاد او یو د مساعدې ته مساهرت وایي او دریم چې دی نو هغه رضاعت دی چې یو الک د چا پی اوس کې دی یو زنانه نو د هغې زنانه دا د ده مور شوه د پی اگر که بالکل پردی ښځه یې ښه بالکل اوس یو ماشوم دی هغه د یو انګریزي ښځې پی اوس کله نو بس دا د ده مور شوه او د هغې چې کوم لوڼه دي که نه نو هغه ټول یې د ده خویندې شوې او د هغې چې کوم زامن دي نه ټول د ده لوڼه شو
او بیا چې دا هغې د هغه زامنو کوم بچي دي نه ټول د در ویرونه دي ګورې، او د هغه لوڼو چې کوم بچي دي هغه د در ټول خوریونه دي، د ټولو سره د ده نکاح نه کېږي. او دونه قدرې کار دی چې که د ده بل روري نو د هغه به ورسره کېږي ګورې، چې چا پې نیس کلي دا مسله صرف د هغه هلک دپاره ده چې چا پېس کلي دي، چې چا نیس کلي د هغه باندې دا نه لاګو کېږي. او چې چا سکلي دي نو د هغه دپاره دا ښځه د ده مور ده او دا بچی والا رونه خویندې دي او د هغې بچي رویرونه او خوریونه دي. نو دا ټول په دغې محارمو کې راغله او د هغې نه د ده ستر نه کېږي. اوسه کاهې کې جینه کېږي که نه نو د ده ته ستر نه کېږي. دا مسله نو دا په دې یو آیت کې سم ډېر بیان کړي دي، هغه چې کومو نه کومو سره د یو کس نکام نه کېږي او ستر هم تېنه نه کېږي. او ضمناً پکې دا مسله هم راغله چې دې سره دې حج لتلی شي، هسې مو سره سفر کولی شي، او هسې خو سړی پردی ښځې سره په سفر کې ځي او دې د هغې ملګري یعنی یو قسم په سفر کې، نو دا خو ناروا ده چې خپل محرم مو سره نی کنه، ناجایز ده. ها نو حرمت علیکم امهاتکم، حرام کړی شوي دي په تاسو باندې ستاسو میندې. امهات د ام جمع ده، نو په د مور په زمن کې نیام راغله. ښه د مور نه مراد یوازې تشه مور نه ده، بلکې د مور مور هم ته مراد ده، د هغې مور هم ته مراد ده، نیاګانې زه ورپسې، او دغه شان د پلار مور او د پلار نیا دا پکې ټولې راغلې. بس یعنی اصول د دې ته اصول وایي چې د چا په نسل کې دی را روان دی، یعنی چې د چا نه پیدا شوی دی نو هغه ټول په دې کې راغلی. نو مور نه مراد نیا، د هغې مور او د هغې مور زه ورپسې، که هغه د پلار یو پلار د طرفه نیا یا که د مور د طرفه. و بناتکم، او په تاسو ستاسو لوڼه حرامې دي. او ګورې دی کې د ټولو کې ګورې ښځه چې ته نه دی یاده کړی، ښځه خو پې حرامه نه، هغې خو کړی ده سړیا. او زمونږ په دې حج فارمونو کې لیکلي چې محرم یې څوک دی، نه وتوی خاون، نو خاون محرم دی. محرم خو هغې ته وایي چې چا سره نکاح نه کېږي که نه، هغه سره خو شوې ده، ای خو خاون دی، خو زه بس د فارم ډکولو دپاره ښه ده. و بناتکم، او ستاسو لوڼه. نو د لور په زمن کې نوسی هم راغله. ښه هغه هم د لور په زمن کې ده، او نوسی دا که د پلار یعنی د زوی لوري او که د لور لوري ټولې هر قسمه نوسی چې زه ورپسې په ښکته داسې هر څونه چې. نو د په بره چې ځي دې ته اصول وایي. ښه اصول، او په ښکته چې ځي لور د لور لور د زوی لور د زوی نوسی د هغه نوسی، نو دې ته فروع وایي، اصول او فروع. دریم، و اخواتکم، او ستاسو خویندې. نو خور چې ده نو دا پر ور باندې حرامه ده، او دا درې واړه قسمه خور. ښه د درې واړه نه مراد دا دی چې که پلار او مور یې دواړه شریکي، او که صرف پلار یې شریکي میندې جدایي، او که مور یې شریکي پلاران یې جدایي. داسې مې کنه یو ښځې بیا دویم خاون کړي، نو د هغې نه بچي، نو د دې پلار جدایي او مور یې وایي، نو چې دا دواړه شریکي دې ته اعیانی وایي، او چې پلار یې شریکي او میندې جدایي نو دې ته علاتي وایي، او چې مور یې وایي او پلاران یې جدایي نو دې ته اخیافي وایي. درې واړه قسمه خویندې ګورې خویندې دي. ښه یو شان پرشته کې درې واړه یو شان دي، میراث کې مسله بل شان ده، میراث کې قصه جدا ده، خو د ستر پردې په حوالې سره درې واړه یو شان دي، او د نکاح په حوالې سره او د سفر په حوالې سره درې واړه یو شان دي. و عماتکم، او ستاسو عمات. عمات دا د عمې جمع، او عما ترور ته وایي د پلار خور ته ګورې، څه ته چې په اردو کې پوپی وایي. او بیا په دې دا معام ده که هغه د پلار بالکل سکه خوري ام، او که د پلار یو قسم میره نه او که دا بل قسم میره نه، که یعنی پلارانې شریکي او که میندې شریکي، خو چې د پلار خوري بس، نو دا خو د خور نه مراد ګورې دغه شان خور. هسې نه چې هغه تاسې خور ویلي په کلي ولس کې ګورې، داسې مې وې ده ته زما پلار خور ویلي و، دغې باندې کار نه کوي ګورې، مو بوله ته شریعت کې څه اعتبار نشته. و خالاتکم،
او خالات د خالی جمع او خاله د مور خور ته وای زمونږ دی اوس مردان په پښتو کې دوړو ته ترور وای د خدای شان نو بیا په کې سړی پیژنې نه د پلار خور ته هم خلک ترور وای د مور خور ته هم ترور وای او په دې کې لکه ثواب زمونږ نه اډوانس ده نو هغې د پلار خور ته پپو وای او د مور خور ته ماسی وای نو پته پکې لګي و بنا نو د مور خور کې هم دقه مسله ده چې هغه که د هغې سکۍ یعنی که د مور سکه خوري او که میره نه خوري دواړه و بنات الاخ او د رور لونه یعنی رویرې هغه هم د رور یعنی که د رور د ده سکه روري او که میره نه روري دا پکې هر یو کې دا ویم ګوري ځکه یعنی چې اشکال پاتې نه شي چېرته چې د ګنه میره نه رور لور چی نو هغه ګنې رویره نه حسابېږي نو نه نه هغه هم رویره ده و بنات الاخت او د خور لونه یعنی خورزې که هغه خور د سړي سکۍ او که میره نه و بس دا خو یو شو و امهاتکم او ستاسو هغه میندې اللاتی ارضعنکم هغه چې تاسو له پی درکړي دي ستاسو هغه میندې چې تاسو له پی درکړي دي و اخواتکم او ستاسو هغه خویندې من الرضاعته چې هغه د پیو خویندې دي اوس دا تفصیل طلب مسله ده لږه یو په دې کې دا ده چې د بعضې خلکو یو رایه ده چې هغه غلطه ده او هغه دا ده چې دا الک به د دې جینې اله رور ګرځي د پی ورور چې هغه دې دغې جینې سره په یو پیریډ کې پی اوس کې دا خبره غلطه ده او دا وضاحت ما یو پیره مخکې کړی وم د لا په کتابونو کې په یو کتاب کې دا مسله لیکلې ده د پاکستان د دې عدالت مدالت په دې کتابونو کې لیکلې ده د لا په کتاب کې نو چې کم د کم قانون نوم لای که نه لا نه به څه قانون وي لا څه ته وایي په عربی کې نشته دا قانون د خدای په نشته نه ده سره چې د قانون د هغې وایي لا د خدای قانون خو نعم دی لا خو نه دی ما خو د نافظولو دپاره نو هغې کې ویلي دي دا ما په سیاست کې د لا یو هلک وو نو هغه ما پسې راوړو هغه کتاب یو خو د هغې هغه انګریزي ډېره ګرانه وه ما له دومره ښه انګریزي خو نه راتله خو خیر هغه مې وکته نو هغه مې بیا اول مې پېژان پوه که چې دا څه وایي نو بیا مې هغه ته ووایي چې دا څه لیکلي دي نو دا ټول دروغ لیکلي دا غلط قانون دی هغې کې داسې دي چې لکه مثال په طور په سن 2000 کې د یو ښځې ماشوم شوی دی مثال په طور نو هغه ماشوم اجینه شوی ده د یو ښځې او پردی الک راغلی دی او هغه د دې ښځې پیس کلی دي په سن 2000 کې د دغې ماشومې سره یو پیریډ کې بیا د هغه ښځې ماشوم دویم شوی دی په 2005 کې مثال په طور بل جینه شوی ده نو دې الک خو چونکې د هغې پی په 2000 په 2000 کې دغه باغ ماشومې سره سکلی دی نو دې د اقې ماشومې رور خو کېږي خو د دې ماشومې رور نه دی دی خبرې خلاصه دا وه یعنی چې کوم پیریډ کې سکلی شوي دي نو هغه پیریډ کې چې کوم ماشوم د هغه ښځې دی نو دی د هغې رور دی بس نو د بل پیریډ د ماشوم دی رور نه دی دا غلطه خبره خدای او رسول خدای نه دی ویلی که د یو ښځې یو ماشوم په 1940 کې شوي او بلې په 1980 کې شوي څلوېښت کاله پس هم دا یو چا په هغه وخت کې پیس کلي نو هغه د دې وخت د ماشوم رور دی دا په کې نشته چې پیریډ په دغه دا یو مسله دا غلط خبره ده اوس راته پته نشته چې هغې دا شی بدل کړی وي که نه دویم چې دی دا په کې اهمه خبره ده چې دا ماشوم به ګورې دا پی د دوو کالو نه مخکې مخکې سکلي ګوره
نو کدا ماشوم عمر د دو کالو نه سیوای او به د وخت په اوس کله نو هغه وګوره نور کی په دې باندې دچا چې پینځو کالو ماشوم له سو په اور کی نو هغه په دې باندې نور کی. اگر چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ یو وینا یو پیر دا دا چې دا مدت دونیم کاله ده خو بیا هغه د خپل خبرې نه رجوع کړی دا چونکې د شاگردانو مسله کې دا و چې نه دوه کاله ده نو بیا هغه خپل د دونیمو کالو هغه قول پریښی دی او د شاگردانو قول ته رجوع کړی ده نو مسله دا چې دا په دوه کاله کې دن نه درنی. درېمه خبره دا ده چې دې کې د پیوس مقدار نشته ګورې ښه چکن دے بسو نہ پیرے پیس کی کہ یو ساس کے مخلے تا لڑو یو ساس کے نو اوم بس دادا دے زوے دے او دا یعنی دے یو سو دگا دی او بلا خبر دادا پکیا ہما چې د شریعت مسله دا ده چې د دې الګ خوچون کې د دغې جنې سره نکاح نه کیږي خو خلکو ته پته نه وه او بس هغه جنې د ته واده شوه او ډېره موده پس یا هغه ښځې الوې چې چا پی ورکړی یا بل چا الوې نو آیا د دې هغه نکاح به ماتول کیږي که نه. مسله دا ده چې دو سیزونه یو فتوی فتوا یو تقوای نو دا تقوا تقاضا خدا ہے جی بس پری دے دے لگا چې اوس ته دبو ته څنګه بیا موټ کیږي چیرې आवाज خوشوي دي چې دا خدا ته خور ده نو دغه په طبیعت بیا خدای ته د بطور خزه خو بده بیا غي ته ګوري نه خو فتوا دا ده چې دی باندې بدو گواهان خزه قائمای چې هغه گواهان به دې خبرې گواهی کوي چې په هغه وخت کې ما دی له پی ورکړ چې عدالت ته گواهی پیش د یوې ښځې په وینا باندې به عدالت فیصله نه کوي. ما ته پخپله داسې یو مسله راغلې وه یو لک وایي چې زما و کاله شوې ده واده اوس زما نیا ده نو هغه وایي چې ما تاله او د جینې له پی ورکړی و کاله پس نو ما ته وی مې دا ستا نیا چې کوم سات کې ستاسو دا کویدن کېده که نه کویدنه واده نه نو دا نیا دی چې ته عالم برزخ کې وسه دې تم نو ویلی وی ویلی بیا چې دې واده کېده او دا ډول سورنی غږېدې نو دا نیا په غوږونو کې چا ویلي کړي سیکا چولې وه داسې کار به وکړې چې د دې مال علاج راځي او ته زه خیم که کور کې درکړه ستنی کنه د کوټې ستن نو دې پورې باید نیا اوتړې او د توت شنه لخته به ورته ونیسه چې خدای دې وي خو باسه اووه کاله وشو چې دا زما ښځه د تا ته اووه کاله پس را یاد شو چې ما تاله او دې له پی درکړې دا مو کوم خبره ده دا نور څه مطلب نه دی خو دا خدای والی بوډۍ په تاسو کور روانه یې اوس گواهان دې پیش کې گواهان ستا مور پلار جمدی دی وی او جی مور پلار تو جم دیدی نو دا خبر اگی تو ولی پتہ نشتا دا جنے مور پلار روم جم دیدی دا مور پلار روم جدی نو اگی تو پتہ نشتا نو دنیا دے پکم دا سی ویترو گڑتا نا نو تے تا دوڑ لے پے در کول درو ہوئی دا پتہ سو کور رہا نے پدے گورے دا نہ ثابت ہے کہ ہا تر سو پورے مستند گواہان نی ہاں کہ بندہ ڈیر تقوا نہ کر رکھ لی نو مز بیا دے پری دین او دا ہم بچیم شو نو دا مسئلہ دا چے د دې د ثبوت لپاره به گواهانو ته ضرورت وي پتش د یو ښځې په وینا به کار نه کوي واخواتکم او ستاسو خویندې من الرضاعت د پیو دا بل لږ شو و امهات نسائکم او ستاسو د ښځو میندې یعنی خواخیانې نو په خواخی کې ګورې تفصیل نه دی بیان کړی دا خبره باندې ځان پویول غواړي ګورې دا دې ته داسې اوده مه کوې نه دو قسمه خبره ده که یو سړي یو جینې وکړه که نه نو د هغه جینې مور چې ده که نه هغه بس د نکاح د تړلو سره د خواخې شوخه
ودیدو ته پکې جد نشتا کچا پکوې دن کې نکاح او تړله پکوې دن کې نو د نکاح د تړلو سره د دغه جنې مور ته د خواغې شو نو که اوس مثال په تور هغه جنې مړم شي کنه د واده نه مخکې مخکې مړ شي نو اون دا خواغې ده د خواغې ده او د دین انده ستر نه کیږي او د دیو سره یعنی مطلب دا چې حج دتلی شي او دا د خواغې ده اگر چې هغه جنې د واده کړم نه ده خو صرف نکاح قدرې شوی دا مسله خو که د دې برعکس وشو د دې الټه کار وشو هغه مور یې ده وکړه اکونډه ښځه وه نو دا هغه مور یې وکړه نو په تش نکاح باندې به ګورې د هغې هغه لور چې ده که نه هغه د ده پر کټی کېږي نه په تش نکاح یې هغه لور پر کټی کېږي نه تر څو چې واده نه شوی او خلوت ورسره نه شوی دا مسله ده نو که لور سره ولې نکاح وکړه نو هغه مور یې د ده په اقصات نکاح سره خواښې شوه دا د قرآن مسله ده ټوکه نه ده او که هغه مور سره ولې نکاح وکړه مثال په تور یو سړی د هغه مشره ښځه وکړه نو هغه لور یې بس په هغه سات د ده لور کېږي نه د نکاح سره چې تر څو تنهایی نه راغلې مور سره نو بیا به د هغې نه لوستو د هغه دا پرکټې او بس بیا به پرکټې سره د ده نکام جایز نی او بیا به پرکټې د ده پریشا یعنی د لوڼو حیثیت به شي خو دا به د خلوت نه لوستو کېږي دا کار دا قرآن حکم ده و امهاتو نسائکم او میندې ستاسو د ښځو و ربائبکم او ربائب دا جمع د ربیبې د ربیبه پرکټې ته وایي اللاتی فی حجورکم اغه چې کوم استاسو په تربيت کې دي استاسو په نگرانۍ کې دي من نسائکم اللاتی دخلتم بهن دا اغه خزونه چې پیدا شوې دي چې کوم خزو سره تاسو یو ځایواله کړی دی فإن لم تکونو دخلتم بهن نو که چېرې تاسو ولا اغه مور سره تنهایی نی اختیار کړی نو فلا جناح علیکم نو بیا تاسو د ګناه په دې کې نشته ګنا د دې خبرې چې تاسو مثال په تور هغه مور سره ولې نکاح وکړه او بیا مو چې یاره دا مې څه وکړه نو بیا هغه مور له طلاق او هغې په ځای هغه لور کولې جایز دي او دا مطلب خو که هغه مور سره تنهایی اختیار شو نو بیا ګورې لور نشي کولی د هغې لور بیا نشي کولی دا د مدرسو کې یو کتاب پړاویږي مقامات ورته وایي نو مقامات کې عجیبه عجیبه خبرې دي عجیبه ناشنا ناشنا واقعات دي پکې د عربو او هغه اصل کې د دې واقعاتو دپاره نه دی هغه د لټریچر یعنې د بنیادم ته هغه لغات ښیي او مدرسو کې ډېر ټف لټریچر پڑھاوي کې د عرب چې څوک زده کوي کې نه په پای کې عجیبه ونده کې خبره ده ناشنا اگر چې هغه ځای نن سبا نه پڑھاوي هغه ډېر وروستو پکې دی او کتاب علماء را مختصر کړی دی اوسه نو هغه ځای دې ایسته دی او ما ویلې دی نو الک لګېدلې دی او هغه یو ښځې سره نکاح کړی دی نو پخه ښځه کړی ده نو هغې سره چې لور کمه راغله که نه نو بس هغه لور خو یو قسم ده د لور په ځای شوه بیا هغې د ده لور حیثیت شه خو هغه د ده د لور حیثیت شه که نه د ده د پلار خو هغه څه نه ده د ده د پلار سره خو د هغې جینۍ سره رشته نشته که نه لکه چې خو د ده نه څه پیدا نه ده نو د ده پلار ځان له کوڼ شوی نو هغه هغه وکړه نو بس ده بیا چاته وی چې زه خو لیونۍ سپېله نه شوم نو هغې ورته وی چې ولې وی چې کومه مې لور وه نو هغه مې مور ده اوسه لکه چې پلار مې وکړه که نه نو زما لور زما مور شوه او ناشنا کار دا دی چې زما پلار زما زوم دی او زه د خپل پلار سخرې مخه د دې نه یو لویه لړۍ جوړه شوې ده چې طالبانو ته په کال کې یو پیرویمه چې نوي کم راشي که نه دوره حدیث والا نو زه ورته دا قصه کوم او دا ښځه مې چې کومه ده که نه نو دا مې خو ښځه ده خو دا خو چونکې د هغه جینۍ مور ده او هغه جینۍ زما مور شوې ده نو زما ښځه زما نیا ده
ازد خپل خزن وسیم د ځي جبا جبا لړونه ته وګړي کنه دماغ په کار پری دي اغه نه بیا چا یو پورا کیسه جوړ کړه یو ډایجسټ کیول کنه ما په خاطر ډایجسټ ریماډي رجاته کته دا سسپنس ډایجسټ او جاسوسي او میسټری میگزین او دا کیسه ناګه کې د دې نه یو کیسه جوړ کړو او ویلې عنوان دا ور کړو چې دا دې ډاکټر لته لیو د دماغ ډاکټر لا نوګه ته چې دا کیسه شروع کړ کنه اخر کې هغه وګونو کې کوته ورته د خدای خاطر وکړه ته خو لیونی او زه هم لیونی شم ګورې دا څه وای زګه چې د زویو شو نو هغه د زویو کنه خو هغه خو دغه جینه ماما او دغه جینه رور کنه چې کوم جینه د دې لور ده ما خو دغه رور ده او هغه جینه د دې مور شوی ده نو چې کوم الک د یو سړی د مور روري نو هغه مامای نوې زما زوی زما ماما شوی دی او زه د خپل زوی خورایم بس هغه ډاکټر هم غوږونو کې ګوتې ورکړې وې چپ شه ګورې ته خو ما لر آلې ما بیا چاله بوسې نو دې رشتو کې ډېر نه نشته دغه یې حلائل دا خزو تا وای وحلائل ابنائکم او خزی استاسو د زامنو مراتنا انگور استاسو انگور یعنی انگور د سخر د پار حرام دا الذین من اصلابکم اغا چکم استاسو د تنه پیدای اصلاب د صلب جمع دا ادا ملاته وای یعنی مطلب دا چې ستانه پیدای کم زوی او دا خزی نه غدی سکه ان اغا انگور دا د زګه وې چې په جاهلیت کې یو ډېر خراب رسم او هغه دا چې په خلی به یو سړی یو سړی ته زوی وې نو بس هغه دا زوی شه په خلی به وې دا ما زوی دی نو به دا هغه زوی شه نو بیا به دا هغه چې کومه ښځه و نو هغه به دا داسې انګور ولکه سکه انګور چې څنګه یې هغه باندې خدای ردو کوي نه من اسلابکم چې ستا د تنه پیدای کم زوی نو دا هغه ښځه چې نه هغه ستا انګور ده دغه نه په خلی مو بوله باندې کار نه کوي البته دې کې رضائی زوی ګوره راځي ځکه چې رضائی زوی چې دی نو د یو سړي زوی دی په دې بنیاد باندې چې د ده ښځې وله پی ورکړی دی نو بس دا د دې سړي هم رضائی زوی شه کنه نو د هغه ښځه چې نو ګورې هغه د ده دپاره د خپل انګور په شان ده دا دلته چې من اسلام علیکم ویلي دا د دغه د ختمولو دپاره د مو بوله بیټه د ختمولو دپاره او رضائی زوی چونکہ رضائی زوی چې دی نو هغه د خپل زوی پشان دی مګورې د هغه ښځه چې دی نو هغه هم د خپل انګور پشان دی و ان تجمعوا بین الاختین او دا چې تاسو را جمع کړئ د دوه خویندو منځ کې نکاح چې دوه خویندې په نکاح کې را جمع کړئ دا حرام دی ګورې ښا جاهلیت کې خلکو دا شي کړی دي چې په یوځای به دوه خویندې په نکاح کې وي نو شریعت کې خو جایز ده خدا ده چې کله هغه یو مثال په طور مړ شي نو بیا هغه بله کولی شي خو خینې سره خو نکاح نه کیږي د خپلې ښځې په موجودګۍ کې او یا ولدې طلاق ورکړي نو بیا هم هغه سره بلې سره کیږي د دې په حکم کې په شریعت کې نورې رشتې هم شته ګورې ښه ترور او وېره جمع کول حرام دی که هغه ترور د پلار خورې که د مور خورې یعنی ترور اور ویره یا ترور او خورزه دا په یو ځای سړی نشي کولی که یو مړه شي نو بیا بله کولی شي یا ترور مړه شي نو بیا بله رویره کولی شي خو به یک وخت دواړه نه جمع کیږي الا ما قد سلف سیوا د هغې نه چې کم تیر شوي دي یعنی که جاهلیت کې تاسو دا غلطي کړي نو بس هغه شوی کار دی
هم دا غي دا مطلب نه چې خیر دې اوسې ساته نه نه اوس به پرې دې زکه چې صحابي ایمان روړو کله نو دا دوه خويندې وي ان دوه خويندې خپل کې نو غ دوړه د پني کاوي پیغمبر پاک چې تنه خبر شنو ته وي او پرې دې پکې اختر ايتهما شئت یو پکې ځان ته مختار کا بل پرې دې نو بس هغه یو پرې خو دا بیا زکه چې دوړه نه جمکې نو دا الا ما قد سلف دا مطلب دی چې که په جاهلیت کې تاسو داسې غلطي کړی نو بس هغه خیر دی شوی کار دی خو نه پوهېدی که نه خو چې کله پوه شوی نو اوس ګورې ناروا دی ان الله کان غفور رحیم. اوس دا لیست لا روان دی والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم او هغه ښځې چې کومې واده شوې ښځې هغه ګورې حرام دی ځکه خو به د بل په نکاح کې نو بل سړی بیا څنګه کوي ناروا ده حرامه ده الا ما ملکت ایمانکم سیوا د هغې نه چې تاسو یې مالکان شي یعنی وینځه دا وینځه چې ده که نه نو دا یو تصور دی او دا اوس چې دی نو خلکو په ذهن کې داړو راځي نه ځکه چې هغه اداره ختمه شواړو دا اداره خدای او رسول نه ده ختمه کړې غلامی او وینستوب دا د خدای او د رسول د طرف نه نه دی ختم شوی تر اوسه پورې دا چلی ده تیر شوی صدی به سر پورې چې خلافت تر کومې پورې قائم و خلافت عثمانیه نو تر هغې پورې دا چلی ده او غلام دې ته نه وایي چې خلک یو سړی په زور په زبردستی یو سړی راټینګ کړي او هغه نه غلام جوړ کړي غلام به په اسلامي ریاست کې هغه سړی ته ویلې کېده چې کوم به د جنگ په نتیجه کې د یهودیانو نه د عیسایانو نه د مشرکانو نه د مجوسو نه جنگي قیدی راوستې شوی نو هغه به بیا د دې د وجې چې یاره که ورپرېږدو ورته نو د هغې په افرادي قوت سیوا کېږي او خطرناک سړی دی او که وجنو یې نو څه فایده پکې نشته او چې دلته ځان سره ساتو نو د هغه به دا فایده وي چې ممکنه ده چې په ده باندې خدای رحم وکړي مسلمان شي بس زمونږ په دې معاشره کې او حالات پہ اثر وکړي ښه او بل دام ده چې مونږ به ته کار اخلو نو هغه سره به ډېر ښه سلوک کو او د هغه به ډېر ښه حقوق وو د غلامۍ خدا ده چې هغه به دا عام سړي برابر به دغه نو په هغه به بوج هم د بعضې احکامو نیمو او سزا به هم نیمه وه نو که یو مالک وغواړي چې زما دا غلام دې واده وکړي نو د مالک به با اجازت باندې غلام به با واده کولی شه بې اجازته به یې نه شه کولی او د هغه په اجازت به یې کولی شه خو عام سړي ته آزاد سړي ته د څلورو ښځو اجازت ده مخکې تیر شو بل ورځ او غلام ته به د دوو ښځو اجازت ځکه چې دی به د دغه به نیمې ار څه به نیم نیمې نو که مالک به ورته ام وایي چې درېیمه وکړه خو ام به د شران ګورې نه شوه کولی خو د دې په جواب کې به د ده ته چې کومه سزا ورکولې کېده نو به هم نیمه وه نو چې آزاد سړی په اسلامي ریاست کې شراب وڅکي نو اتیا کوړۍ وڅکي که غلام وڅکي څلوېښت وڅکي سزاګانې هم د دې نیمې دي او که آزاد سړی بدکاری وکړي نو سل کوړۍ به سکي که غلام وکړي نو پنځوس کوړۍ به سکي نو ده ته دا فایدې هم حاصلې وې وسره وسره دغه شان دا وینځه چې به وه نو هغه به هم یو ملکیت حسابېده او هغې کې به د هغې دپاره ډېرې لوی فایدې هم وې غلام له خو شریعت دونه لوی اعزاز ورکړی دی دومره حیثیت یې ورکړی دی که نه دا غلام هغه نه دی چې دا کم د انګریزانو او د نورو خلکو د غلامۍ هغه تصور دی اصلي وري که نه چې خرکاران ته جوړ کړي او هغه پې کوي په بټو کې پی خښتې جوړوي دا هغه غلامي نه ده د الله د پیغمبر نه وروستو په دنیا کې د ټولو نه افضل ترین سړی څوک دی ابو بکر صدیق که نه او په قرآن کې د ابو بکر صدیق نوم خو نه راغلی د عمر نوم نه راغلی د عثمان نوم نه راغلی د علي نوم نه راغلی سعد ابن ابي وقاص نه راغلی دا ټول آزاد وو که نه سردارانو آزاد خلکو د دې نوم نه راغلی دا الحمدلله تر وناس پورې
الله پاک غلام لدا اعزاز ور کړی چې دا غنو می قران کرا واستې د فلم ما قضا زید منها وترن زوجناکا زید له اعزاز ملو ده چې دا قران کې نوم راغله او غلام نو غلامی په اسلام کې داسې د عار شی نو د شرم سیز نو اصل خو الله سره تعلق ده ازادی او غلامی خو خدای چې دنیایی نظام کې بعد د حیثیت بدلی دنیا کې بعد د حیثیت بدلی د دې یو مثال لړن ادا ده چې قیامت کې چې سړی خدای پاک ته مخامخ ودرېږي کنه نو حاکم وقت او عام سړی گاڑے والا او نینو والا د دې به فرقې جنت ته خو که هغه نیکی نو هغه به هم ځي او که دی نیکی نو دی به هم ځي او که ناکار نو هغه هم دو وخته ځي دی هم دو وخته ځي قیامت کې خدا سیزونه نه شي کاؤنٹ کېدی خو دنیا کې حیثیتونه مختلف دي کنه دنیا کې چې مہنگائی راشي نو خلک خو گاڑے والا ته کنزل نه کوي حکمران ته کوي نو ظاہر خبر ہے کہ دنیا کے حیثیتوں نخت برئی دنیا کی ذمہ داریں مختلف ہی دنیا کے حقوق و فرائض جدا جدائی نو دا غلام حیثیت دنیائی اعتبار سرا دا نظام دا چلو لو دا پارا پکار دا چ بلشانی آخرت کے بے پوزیشن اچتی چ نیک عمل ہے نو دا حیثیت دا وین ذمو چ دا وکلا پا جنگی قیدیانوں کے با خزر آوستے شو دا غیبا پا دا غیب کی خاون وو په یعنی دار حرب چې څه ته ویل کیږي که نه د کافرو په وطن کې به هلته خاون وو واده کړی ښځه به وه خو چې کله د دې دغه بدل شي دار بدل شي دې ته دار وایي که نه یعنی هغه دا دار اسلام دی او هغه دار کفر دی نو چې دا به د دار کفر نه دار اسلام ته راغله نو د دې هغه نکاح به چې کوم هغه زوړ هغه سره وه هغه به اټومیټک ماته حساب ده ځکه دا مونږ پرېدو نه اوسه دا به دلته نو چې چونکې دا دلته نو د دې خو به بیا ضرورتونه د دې به جسمانی او هر قسم ضرورت خاون خو له راځي نه نو د دې د نکاح به اټومیټک ماته حسابېږي ښه نو دا به څه کوي اوس نو دا به یو سړي ته مونږ حواله کړو دا ستا د خدمت لپاره مونږ تاله درکړه نو هغه خدمت کې به دا هم وه چې د نکاح په حوالے سره که مونږ ده ته ووایو چې دې سره نکاح وکړه شرعي نکاح چې څه ته وایي نو هغه خو مونږ یو سړي باندې داسې حقوق متعین کړي دي چې الله د خپل حکمت مطابق مقرر کړی دی چې یو سړی به د څلورو نه سوا ښځې نشي کولی دا یو وجه ده هغه د نکاح چې هغه کمې پابندې دي په یو سړي باندې نو هغه یو سړی د څلورو ښځو نه سوال نه پیدا کیږي چې هغه د څلورو ښځو نه سوا هغه د نکاح هغه حقوق دې ادا کړی شي مالی حقوق او معاشرتی حقوق او قسم قسم حقوق دی په یو سړی باندې د ښځې او چې وینځئ نو چونکې د هغې هغه حقوق هغه شان متعین نه دي نو دا دې سړي ته حواله کړه نو نکاح به ورسره نی او نور به دا د ده خدمتګاره وي او ده باندې به حقوق وي او هغه حقوق دومره زبردستی چې پیغمبر علیه السلام فرمایي اطعموهم کما تعیم تم داسې سا الفاظ دي چې تاسو دی غلامانو وینځله به ګورې اقه شان خوراک ورکوئ چې څنګه پخپله خورئ دی له به لباس هم اقه شان ورکوئ چې څنګه پخپله اغوندې او پام کوئ ګورې خپل غلام له او خپل وینځله په مخ سپېړه ورنه کوي چرته کار مار وته کولی شئ په وخت د ضرورت چې روانې وکړي خو په مخ به سپېړه نه ورکوئ ګور هغه د ګوانتانامو قیدیان نه دي چې کوم امریکې تواغوت گرفتار کړی دی او په سرو جامو کې هلته کې کینولی چې نور ځان ته راکاږي هغه جامې نه نه وی هغه بستره کې به سملوئ چې کومه کې تاسو پخپله سملې چې هغه اونچ نیچ ختم شي او بیا ترغیب دا ورکړی چې که قسم اخری دی او کار نه او قسم بیا ماتول غواړی نو قسم خیر دې مات کړي او په کفاره کې غلام آزاد کړي دې لپاره چې که تاسو په ملکیت کې غلامان راغلي نو سبانی ولا ګوري چې هغه بانو سره دا غلامانو سزا شي چې دا د معاشره یو فعال فرد جوړ شي باقاعده کارونه مې ولا ورکو د دې وجې نه یو سړی د بل نه د
تپوس وکړه دا ما ته اوس پوره دغه دغه یاد نه دی. ورته وی مکه معظمه کې د ټولو نه لوی عالم څوک دی؟ هغه ته پلان کې وی هغه آزاد دی که غلام؟ ویجی غلام دی. وی مدینه کې لوی عالم څوک دی؟ وی پلان کې وی آزاد دی که غلام دی؟ وی غلام دی. وی بصره کې، کوفه کې، بغداد کې، شام کې، په مصر کې، په پلان کې ځای کې ټول یو تیار کړ. نو هغه ټول غلامان وو چې هغه به خبره کوله، ادب ورته وی غلام دی. نو بس د هغه به تندی چوڼې کېده چې یاره دا څنګه چل دی په آزادو خلکو کېړو دونه لوی سړی پیدا نشه. نو آخر کې چې راته پلان کې ځای یاد کړ نو امام ته چې پلان کې پکې لوی عالم دی، وی آزاد دی که غلام دی؟ امام ته چې هغه آزاد دی. یو لوی آواز باندې الله اکبر وی، زه شکر دی چې یو خو دې پکې آزاد یاد که کنی زما خو لیونی کېده ما دا ټول علم خو غلامانو حاصل کړ. نو هغه حقوق ولې شریعت دونه ډېر ورکړي چې د غټو غټو خلکو په مجلس کې به هغې به ناستو علم به زده کوو. او بلال غلام و که نه؟ بس لنډ مثال بلال. ابو جهل آزاد و ښه، ابو جهل آزاد و، ابو لهب آزاد و، او عبدالله ابن ابی آزاد و، او بلال غلام و. بس لنډ مثال دی. پیغمبر علیه السلام وایي چې زه به د قیامت پر ورځ د قبر نه پاسم، نو ابوبکر رضی اللہ عنہ زما نه ښي طرف ته، او عمر به مې ګس طرف ته، زه په اوښ ناست یم، او دغه اوښ مهار دغه پړی به بلال په لاس کې نیولی، او بانګ به وی او میدان قیامت ته به روان یې. نو بلال یاد کړی. نو دا یعنی هغه خو بیا خو آزاد شو که نه؟ خو ابتدا کې خو غلام و. نو د غلامۍ دا مطلب دا نه چې کنه دا پستی او بیزتی او دا د اسلام غلامی ده، دا د انګریزانو د چینیانو غلامی نه ده. نو وی وی چې هغه ښځې چې د چا بله خبره ده، یو کس و، نو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو بیبی په بیه اغوستې وه، د هغه غلام و. نو بیا وته هغه سوال مینت وکړه چې یاره جی ما آزاد کړی، بس د پیغمبر پاک بی بی اغوستې و. نو هغې ورته وی یو شرط باندې به دې آزاد کړم، زه بس پیسې میسې نه نه لم، بس آزاد به شي یو شرط پې. نو هغه ورته وی څه شرط؟ وی شرط به دی چې ته تر څو جم دې د پیغمبر پاک خدمت به کوې. نو هغې هغه ورته بی بی دا سر دا شرط دی. شرط خو خلک داسې یو شیک دي چې هغه په هغه بوجي بیا که نه، چې شرط بدای چې ته به روزانه لس منګي اوبه روړې مونږله، دا شرط دی که نه؟ دا د آسمان نه لاندې د ځمکې د پاسه د کائنات د ټولو نه لویه خوش نصیبي ده ته ماله راکوې چې زه به آزاد شم او د پیغمبر پاک خدمت به کوم. نو په داسې شرطونو یې آزاد کړي دي. ښه، ما غلامي داسې نه وه. نو آزادی هغه ښځې چې هغه بل ته وادي، نو هغه په تاسو باندې حرامې دي الا ما ملکت ایمانکم، سیوا د هغه نه چې تاسو یې مالکان شئ، یعنې ستاسو وینځي، نو هغه به بیا تاسو دپاره حلال یې. خو هغې کې دا مسله ده چې کومه وینځه د کفارو نه راشي، نو که هغه مسلمانه شوه خو شکرونه دي، خو که مسلمانه نه شوه او یا یهودی وه او یا عیسائی وه، نو دا سړی هغې سره یعنی دغه کولی شي، خلوت ورسره کولی شي. خو که هغه مشرکه وه، اینده وه، اینده وه اوس وخت کې، او یا سیکڼه وه او یا چینی وه، نو ګورې د هغې نه هسې د کور کار خدمت خو اغوستل خیر دی چې لوښي وینځي او ځای جارو کوي، خو خلوت ورسره حرام دی. دا به اله جایز چې دا یا مسلمانه شي او یا اینده وي، دا هغې عیسائیڼه او یا یهودی، دې صورت کې به ورسره بیا جایز. څنګه چې د نکاح مسله ده، اوم هغه یهودی عیسائی اله جایز دی چې هغه خو سمه یهودی عیسائی که نه، پریشانو یهودی عیسائی که نه. او دویم دا دی، دویمه خبره
چې دا خزه کما د کفر د وطن بطور کنیز راوستی شي نو دا وګوره دې طبقتی شي چې د دې حمل خو نه دی نو که د دې حمل یې کنا نو ګوره دا مالک به سره خلوت نه کوي، بیا حرام دی چې تر څو پورې ماشوم نه شوی او کنا حمل نی نو بیا یو میاشت به ورته انتظار کوي. دا مسله کتاب الله علیکم، دا د الله تعالی قانون دی مقرر شوی په تاسو باندې. ووحل لکم ما وراء ذلکم، او د دې رشتو نه علاوه ستاسو دپاره جایز دی. دا چې کومې رشتې مو یې موږ ذکر کړې کنه، د دې نه علاوه چې کومې ښځې دي نه هغه تاسو په نکاح کولی شئ. نو مراد نه څوک دی، باقي رشتې د تر لورو، د ماما لورو، د ترور لورو، نو پردی خو خود کولی شئ. دا رشتې یا دې رشتې چې مخکې کومې ذکر شوې، د دې نه علاوه چې نورې کومې رشتې وي، نو دا د ماما لورو او دا د ترور لورو او دا د ترلورو دا قسمه قسم دا ټولې کولی شي. خو چې رضاعت مزاد پکې نه یې لکه نه ذلکم ها ان تبتغوا باموالکم، دا چې تاسو دا تلاش کې په خپلو مالونو سره، د دې نه مراد مهر دی ښه، چې تاسو دې له مهر ورکوئ او بیا سړی د ترلورو کې او د مامالورو کې خیر دی، جایز ده. محسنین، په داسې حال کې چې تاسو خپل ځان په حفاظت کې کوون کیې، احسان په حفاظت کې خپل ځان راوستو ته وایي. نو نکاح د دې لپاره ده چې خدای مې د بدکارۍ نه بچ کی. غیر مسافحین، او بدکاری کوون کی نه یې، یعنی مطلب دا چې شهوت پوره کوون کی تش نه یې، نکاح سي د تش شهوت د پوره کولو لپاره نه، بلکې د اولاد د طلب لپاره ده. فم استمتعتم به منهن، نو هغه چې تاسو کله د دینه فائدہ او اخل غشتل غواړي، یعنی دا خزه کول غواړي او د دینه فائدہ غشتل غواړي، نو فاتوهن اجورهن، نو ورکه دیله د دی هغه مهرونه فریضه بطور لازم، لازمی طور باندې د دیله د دی هغه مهر غوري ورکه. دا ډیر اهم خبره ده، زمونږ ډیر لوی دا یو هغه دی المیه ده کنه، ټریجیډی ده چې خلک مقرر کیه بیا ول اور کینه. نو دا غی خی علاج ده چې لګ دې مقرر کی نو پاسانه به وتا داشي. بیا مهر په دوه قسمه ده، یو ته مهر معجل وي، نو معجل دی ته وایي چې په تلوار ورکې بس واده پشپا، او معجل دی ته وایي چې ته وایي چې در بکم. نو کچر بل فرض و تقدیر خدای مکه خود طلاق صورت راغی، نو بیا ښځه باقاعده د دې خبرې حقدار یې چې هغه چې کوم معجل دی مقرر کړی دی، نو بیا ورکول غواړي. او معجل تعجیل څه ته وایي، په تلوار باندې یو شی ورکول، نو هغه تلوار باندې په فوراً. نو مثال په طور یو سړی لس تولې سره کړي دي، مقرر کړي دي، نو هغې کې دې وایي چې دی کې دا نه تولې چې نو دا د نیټې دي، او یو توله فوراً دی، نو هغه یو توله به په هغه روز ورکړي په هغه ساته، او نه بیا په کلار باندې کوم. او دا چې پکار دا چې مہر لګي نو بنی آدم به دغه نه کیږي، یعنی بوج به نه محسوسوي. ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضه، او په تاسو سو ګناه نشته په هغه کې چې تاسو پر رضا شئ په خپل منځ کې پس د مقرر کولو. دا مطلب دا دی چې کله دې نه وروستو دا ښځه وایي چې بس ما دا ته په خپل لګه کې دونه پرېښو دا معاف شو، نو بیا جایز ده، معاف کول هم خیر ده. خدای ته به ضرورت نه راولی، ځکه چې معاف کول څه ته وایي، معاف کول دې ته وایي کنه چې بنی آدم پر رضا سلا په خپله خوشی یو شی معاف کړي، نو چې دی وته وایي چې معاف کا ګورې، نو دا معافي ده. او خو مجبوره یې څه وکړي، نو ښځه خو مجبوره شي چې دی وته وایي معاف کوي کنه، وو دی همدا سر نو بس هغه ځم ماپ ته دا معافي نه ده ښه، چې بنده په دې 100% مطمئن شي چې دا دړونه معاف کوي بیا خیر ده. ان الله کان علیما حکیما،
ومن لم يستطع منكم او هغه څوک چې طاقت نه لري په تاسو کې قولا د استعداد ان ينكح المحصنات المؤمنات ومما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات. دا مسله چې ده نو دا نن سبا کې په دې باندې عمل نشته، د دې وجې چې وینځي نشته. اما ته وایي چې دا خدای او رسول نه دی دا شی ختم کړی، دا قوائم متحده ختم کړی دی او د ټولو ملکونو پہ دستخط کړی دی چې غلامی بنی. نو بس غلامی بنی، او که امریکا غواړي نو که په دمشق باندې او په عراق او که په افغانستان د بمونو باران وری او هغې کې اسپتال او مریضان او سکول ماشومان او کورونه او بسونه دا پکې نه ګوري، خو بس چې کوم ځای بنی آدم ویني نو هلته یو راکټ را خوشې کوي. دا خیر دی، دا خیر دی او دغه بنی غلامی بنی. هغه حقوق چې کوم الله پاک غلامانو وینځلو ورکړي دي نو هغه ظلم دی، هغه انساني حقوق په عمل کې عجیبه کار دی، هغه انساني حقوق دی. او دی چې د بمونو باران وری په شام باندې او په بغداد باندې په هغه افغانستان، هغه خیر دی. بس دا بس به ہے مرگ ضعیفی کی سزا مرگ، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات کا نا، کہ سڑے کمزوری سی کمزور ہے نو بس داغا سزا عمدہ غسی بیا نو نو دا یو متل بہت ہوا ہوا وی دا طاقتور قوم کمزور سڑے ہم طاقتور حسابی گی، د طاقتور قوم کمزور سړی طاقتور حسابېږي، او د کمزوري قوم طاقتور سړی چې کنه هغه هم کمزور حسابېږي. نو موږ ځان کمزور کړی نو زموږ صدر وزیر اعظم هم چې بار لړ شي کنه نو جرابې ته وباسي، مخکې یو نو ایستې وو کنه جرابې چې ایرپورټ باندې کوشې جرابې ته وباسلې، تو وې دې کې چرس راوړي د وزیر اعظم نه خلک پر دغه وباسي جرابې. او دا هغه هغه چې دلته کې راغی نو هغه عام شهري و، ښه عام شهري هغه بدبخته سره راغلی و، دلته چې خلک په ګاډي ووهلی او بس بیا لاړ ریمنډی وس راغی په لاهور کې یو لب موټر رابغو او کله بیا بل موټر رابغو او خلک یې مړ کړو او بس بیا هغې ورپسې جاز رولېږه او بس پکې وو لاړ. هغه د هغې کمزورې سړی و خو چونکې قوم زورور دی نو هغه زورور حسابېده، او مونږ د خپل ځان ذلیل ک ټول وطن ځان ذلیل ک. نو دا اداره دا غلامی ګورې دی ختمه کړې ده، دا قوم متحده ختمه کړې ده، اسلام نه ده ختمه کړې، خو بس مونږ مجبور یو چې قوم متحده قوم متحده ده کسه سر خوړلې. ای چې سوی نو مونږ وایي چې آمنا وسلمنا، مونږ به ایمان راوړې ده. بس نو هغه څوک چې طاقت نه لري په تاسو کې استعداد نه لري عین کې حل محسنات المؤمنات، چې محسنات او مؤمنات دې سره نکاح وکړي، پاک دامن ښځه او آزاد چې دې سره نکاح وکړي، آزادو ښځو سره دې نکاح طاقت نه لري. فمما ملکت ایمانکم ایمانکم، نو بیا دې د وینځو سره وکړي نکاح، من فتیاتکم المؤمنات، ستاسو د مؤمنانو وینځو نه. دې کې یو مسله ده، ښه دا یو لکه مسله پیچیده غوندې ده، ځان پویول غواړي چې د کوم سړي د وینځه خپله وه کنه خپله، نو دې د زوجیت حقوق به هغې سره پوره کوي بې د نکاح نه ګورې، خو چې د نکاح د هغې خپله ده وینځه. خو که دا چې د وینځې مالک ته بل سړی ووایي چې یاره دا خپله وینځه د مالې په نکاح راکه، نو دی به دا خپله وینځه مثال په طور بل سړي له په نکاح ورکړي، نو بیا دا د هغه منکوحه ده ګورې، هغه د بل سړي ښځه ده، د ده وینځه ده، نو هغه د زوجیت حقوق ورسره بیا دا مالک نشي ادا کولی، هغه ورسره خاوند ادا کوي او د ده په وینځتوب کې ده، یعنی ملکیت یې د ده دی ملکیت. مثال داسې لکه د یو سړي ملکیت کې یو شی دی او هغه باندې بل ورکړی دی په رینټ باندې،
داسې یو حساب یې وکړ. نو که تاسو د آزادې ښځې سره د نکاح استعداد نه لرئ نو بیا وینځې سره نکاح وکړې نه دی، مطلب دا نه چې دا بس تاسو خپلې وینځئ، دا وینځه به عید بل چا، هغه ته به ووایې چې یاره مالا په نکاح باندې راکړه، نو به یې دلې په نکاح درکړي، نو په نکاح چې دی نو هغې کې به دا فایده وي چې د وینځو مهر کمی، نو ډېر بوج به دباندې نه راځي، او هغه حقوق هم د نکاح هغه عمره ډېر نه وي، نو اسانه به یې درباندې. اوم کوشش دا وکړي چې من فتیاتکم المؤمنات چې مؤمنه وینځئ نو ډېره وخی، ځکه چې کافر یې او یا عیسائیانه یې او دغه وایي کې به شل قسمه مسئلې سنبھاله چې اولاد وشي نو بیا مور طرف ته هغه بچي مایله کېږي، نو هغه به د عیسائیان کې نن سبا دا لوی غمی دي که نه په بار وطنونو کې دا لوی مصیبتونه دي چې خلک عیسائی ښځه وکړي یا بله. نو دلته ښځې په سړو باندې غالبې دي، نو هلته خو غالبې دي که نه، د ښځو خو حقوق ټول د ښځو دي، سړو خو حقوق نشته. باوی چې یو تنظیم سړی جوړ کړي، تحریک حقوق مردان، ځکه چې د نسوان حقوق په هزار ځای کې چغې وسورې دي، نو چې دې بچی وشي نو بیا خو هغه عدالت هم د ښځې ملګري، وکیلان هم د ښځې ملګري، نو بس عجیبه غوندې دا زمونږ یو فطرت جوړ شوی دی چې که ښځه ولګېده که نه ښځه، او په بازار کې یو سړي ته باندې سپېړه مپېړه وچلوله، نو خلک چې راغونډ شي که نه، نو زیات نه زیات به دا وشي چې سړی به ته خلاص کی قدرې بس، او که سړی ولګېد او ښځې په لار کې سپېړه ورکړه، نو بیا به د لوت لتو او د سکونو هغه باران ته وګوره چې په دې سړي کې مورېږي. نو ولې دا سړی نه خوږېده چې تاسو ته دې تش خلاصو قدرې؟ بس دا چې عجیبه چل دی د ښځو د خلکو فطرت کې دا چې ښځې سره همدردي پکار ده. بس والله اعلم بإيمانكم بعضكم من بعض، الله ستاسو د ایمان نه خبر دی، بعضې د تاسو د بعضو نه دي. فن کې حوهن، نو د وینځو سره نکاح وکړئ، به اذن اهلهن، د دې د خاوندان د دې د مالکانو په اجازت باندې. و آتوهن، او ورکې دی له اجورهن، د دې اجرونه یعنی د دې مهرونه، بالمعروف، د رواج مطابق چې څونه په دغه معاشره کې رواجی. محصنات، په داسې حال کې چې دا ښځې د خپل عزت او د عصمت د بچ کولو دپاره دا نکاح کوي، غیر مصافحات، او صرف شهوت نه پوره کوي، ولا متخذات اخدان، او نه پټ یارانه کوونکې وي. اصل کې دا ټکي قرآن ډېر عجیب استعمال کړی دی، دا داسې قسم ښځې به چې وي نو دا به ګوري داسې د کردار په حوالې سره مضبوطې نه وي، ډېر کله ته به داسې وه. دې نه مونږ پښتو کې داسې تعبیر کوو چې خانداني خلک، نو د هغې یو حساب کتابي، او د هغې خلک بیا وایي مړه دا ډېر خانداني خلک دی بس چپ شي، او یو د اکو بکو سر سندکو خلک، نو د وینځې به چې وی نو د دې هغه کردار به عموما دغه شان اکو بکو والو. نو نیکان هم پکې هره طبقه کې خاص سم خلک هم یو بیکار هم پکې، نو مطلب دا چې قرآن وایي چې ولا متخذات اخدان، وینځه خو ښه ده چې نکاح سره وکړې، خو ګورې داسې وینځه مه ګورې چې هغه پټې یارانې کوي، نو نکاح به تا سره مو کوي او بیا به نور هم څه کوي، داسې نه چرته. فإذا أحسننا، نو چې کله هغه په گرفت کې راوستې شي د نکاح په گرفت کې، فإن أتينا بفاحشة، نو کچر داغین رستو ام بیایو فاحشة اکرا، فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، نو اغیل بیا سزام نیمه دا اغی پا نسبت چه کم ازاد و خزو لدا وینزو لنیمه سزا دا. و مسئله دا دا چه ازاد خزا مثال پا طور بدکاریو کی نو سزای سل کوڑی دا کن سل کوڑی دا، او دا چې واده کړي نی نو سل کوړی، اچھا واده کړي بیا نو بیا خو سنگساری ده رجم دی،
ستونینگ اوس وینځکه واده کړي نی نو هغه خو به د سلو په ځای 50 کوړی اوسکې خو چې واده کړي وینځئ نو نیمه سنګساري خو نی ځکه د سنګسار کېدو مطلب خو مرګ دی خو د کاڼو په ذریعې او په ستونینګ باندې چې کوم دی نو مرګ دی نو هغه خو نیم نشي کېدی چې نیمه مړکه او نیمه بهوي نو هغه صورت کې اوم 50 کوړی دی شریعت دا حکم دی په دې وضاحت پوه شوی که نه یعنی که واده کړي او که نه واده کړي خو 50 کوړی دی ځکه چې هغه رجم هغه سنګساري نیمېږي نه ذلک لمن خشی العنت منکم دا هغه چا دپاره ده چې څوک د دغه نه یریږي ځان زنا کې نه مبتلا کېدو دپاره دا کار کوي چې هسې نه که واده ونه کړم نو بیا به په دغه کې مبتلا شم نو زه بس ښه ده زه وینځم ټیک ده خو چې په مصیبت کې مبتلا نه شم چرته وان تصبروا خیر لکم او دا چې تاسو صبر وکړئ نو دا بهتره ده ستاسو دپاره والله غفور الرحیم دې کې اوس مسله دا ده چې د دې دا د وینځې دا خبره چیرې که تاسو ډېر مجبوره یې نو بس بیا وینځه وکړې خیر دی نو دا په اوس وخت کې به دا په کوم ځای کې اپلای کېږي چې اوس وینځه نشته او قرآن خو لکه داسې سزا نه دی پرېښې چې کنې سړی دا ووایي چې دا په نن وخت کې نشته بس نو دا آیتونو سره به څه کوو او وینځه خو شته نه نو اگر چې وینځه خو نه ده هغه چې داسې مثال زه در کوم که نه اوس نو وینځه خو هغه نه ده خو په یو بل حوالې سره دا مسله ده کوم خلک چې بار وطنونو ته لاړ شي او دې ځان سره د دې ځای نه ښځه نه شي بوتلی د دې ځای چې کومه ښځه وي او دې په دې پوهېږي چې یاره که زه دلته کې باقاعده نکاح ونه کوم واده ونه کوم نو زه به پس ګمراهۍ کې مبتلا شم پتکارۍ کې به مبتلا شم او چې وکړم نو دا به وي چې لکه یو کور به مې او څه به وي که نه یو کور به یو یو ماښام خو به څه کور ته راځم که نه نو که دی یو انګریز وکړي صرف په دغه حواله اوم هغه دغه شرایط او دغه اصول پکې ټول سر ته ورسوي چې یو لا متخذات اخدان نی آیا معنا باندې پوه شوه که نه چې هغه پټه یارانه نه کوي چا سره دا الفاظ زما خپل نه دي اصل کې دا د قرآن الفاظ دي نو زه د دې نه څه په بل شکل تعبیر نه شم کولی اخدان هم دقې ته وایي خدن نو د دې مطلب دا دی چې دې هلته که یو انګریزه کوي نو که هغه مسلمان ای خو ډېر زیات خوند به وکړي که مسلمانه شوه او کیږي داسې بعض اوقات ما د تقي صاحب مبارک بیان اورېده هغه کیسه ما په خیال تاسو ته ما کړی ما مخکې وی ما له دې یو سړی خط راغی وی ما ته ویي چې زه پاکستاني یم او زه اوسېږم په جرمني کې او دلته روزګار راغلی وم او پیسې مې ګټلې او بس بیا مې ویي چې راشه واده وکړه نو یو انګریزه مې وکړه عیسایي ښځه مې وکړه نو تر ډېر وخته پورې خواړو زه په دې پوهېدم نه چې لکه څه فرق دی خو بس دا عیسایي ده او د مسلمان یم خو چې کله زموږ ماشومان وشو که نه هغه بیا دومره لوی شو چې هغه په خبت پوهېدل او بیا څه کلمه او څه دغه باندې پوهېدل نو بیا زما هغه چټي حس بیا را بیدار شو چې یاره دا ښځه خو اوس دي عیسایان کوي نو هغې به مثال په طور چرچ ته بوتله او ما وایي چې جومات ته ځو نو دغه ځای کې هغه پیدا شو بیا کشاکش پیدا شو که نه نو زه اوس تاسو له درخواست کوم چې د دې را لوس غم وکړي او بل دا چې هغه ماته ما باندې سوال وکړي د اسلام باره کې ما له ټکې نه راځي دلته هم سړي داسې وخت تېر کړي که نه چې ملا په طرف نه ورغلی او نو چې جرمني ته لاړ شي نو هغه هلته څه پېژني څه اوري څه ویني نو ما نه زده کړي نه دي او ښځه رانه سوال وکړي اما له ټکې راځي نه نو اوس تاسو څه چل وکړي نو د خلکو بیا ملا را یاد شي دغه سات ما والا جواب کې خط ولیکه چې دوه کار وکړي یو دا وکړي چې دا ښځه دې کښېنمه ورته ووایا چېرې یو څیز داسې دی چې په هغې خو ما و تا متفق یو که نه پیغمبر
más allá de اختلاف تتبعه موسى عليه السلام نزول پیغمبر علیہ السلام قرآن و انجیل کے اختلاف تھے یہ اس کو متفق اپا ایمان ہوتا متفق کی گوانا اللہ پا ذات خود دوڑا ایمان لرو کرنا اور دا تا تم پتا دا چید اللہ نے خلق سوال کی ما تم پتا ندا سے بکو چی ماس خوطن کی بتا شپی برا پاسو نو اگا اللہ حضم دا دوڑا یو دے نو تب ہم تینا سوال کے او زب ہم تینا قوم نو اگا تا بدا ہوئے چی خدا پا اسلام او عیسائیت کے کم یو برحقی نو بس ما تا آغا آسان کے بس ما پا غیر آوان کے ما دا پار آغا آغا کے نو بس دا سوال بزم کو موتم گوا اے بس یو میں متداو وی بل میں ولی خپل کتاب بولے گا دے وہ کتاب لکھلے دے آغا اصل کے انگریزی کے دے بے اردو کی ترجمہ شوئے دا What is Christianity اردو کی ترجمہ دا عیسائیت کیا ہے عربی کی ترجمہ دا ما ہی النصرانیہ نو یہاں میں ملو لے گا پڑاک دیر وقت پس داغا بیا خطرہ گئے کہ ماں تیوی چہرے وہ جیبا کار شو دا خزا ما مونگ بس آگا عمل شورو کو کتاب میں خزا لے ورکا جدا و مسلسل تا گورے وی چہتا یو لر خار کے دا ماں دے خزا سبق ہوئے داغا زینبیا واپس را روان انو پا لر کے دے ڈریونگ کو ازو سر مخی تناستا ہوں وی لار کے بس پہ ہائیوے بانی وی دیس گاڑے تا ادھرو گاڑے او سر پا سٹرنگ مانے کے خود او بس بلک بلک کر رونے لگی نوی زمان و دا خیال را گئی چکنے دید مانے سا ہٹ اٹیک را گئی کسو چلو شا او گاڑے ادھرو لی وی ماں تے چی امیڑا کولا چی سو چل دے تکلیف سو دے وی ماں تے وی چی کلیمہ را تا ہوا ہے بس تا سو دا مذہب ٹک تے ارے بس ایما ہوتا کلیم ایما تو جی دن نہ نہیں آواز کی گرا تھا ادا ٹک تھا راستہ سوٹے رسیا تو میرا بنی رسیا منگ تر نہ طریقہ وہ کھولا ہوتا کتاب ملا رو لے گا نو بار و تنوں کے پو دونوں کے داڑے گٹے مسئلے دے نو کہ مسلمان ہے شوا اور ڈیر نور لنا نور دے بس خشوا وہ کہ نی نو دخپل دغه د پاره د خپل ځان د دین د بچکولو د پاره چیرې زه په دغه کې مبتلا نه شم او بدکاره کې نو که بیا یو عیسائی ښځه سړی وکړي او د دغه شرایط په کې وي چې دا دې کې کم دي نو جواز د حده پورې ټیکتا ځکه چې بیا خو به دې دغه شي شتر به مهار به ترې جوړ شي داسې اوښه چې واګې ورپورې نه داسې شی به ترې جوړ شي نو زه چې ښځه یې نو کہ عیسائی میں نو زبس تو نہ چ کور خوبئی کیا نا خدا متخذات اخدان پہ گڑیر ضروری دے لگے جدا غزے پہ خزو خدا اعتبار نشتا چے بوائے فرینڈو نے چے تنی دے بے خاون دیو بوائے فرینڈ بے او چلو لس پینے لسی نو جدا اپ نی گورے چے بس دا یو خاون ہی بس نو ٹھیک تا بیا متخذات اخدان نن وقت پارا ڈیر فٹ ٹکے دے او دا بار وطنون دا پارا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حرمت علیکم حرام کری شوی دی پتا سو باندے امہاتکم مین دستاسو و بناتکم اولون استاسو و اخواتکم او خوین دستاسو وعماتكم او د پلار خويند استاس وخالاتكم او د مور خويند استاس وبنات الاخ او د رور لونا وبنات الاخت او د خور لونا وامهاتكم او استاس مندي اللاتي ارضعنكم اگر چې تاسو له پی درکړی دي واخواتکم او استاد هغه خويندې من الرضاعه چې د پیوي او امهات نسائکم او مندې تاسو د خزو یعنی خواخیانې او ربایبکم او استاد پرکټه اللاتی فی حجورکم
اغه چستاسو تربیت کی وی من نسائکم استاسو دا اغه خزونا اللاتی دخلتم بهن اغه چتاسو اغه سره یو ځایوالی کړی وی فین لم تکونو دخلتم بهن مکه چره تاسو اغه سره یو ځایوالی نی کړی فلا جناح علیکم نو بیا دربانی سے گناہ نشتا و حلائل و ابنائکم او خز استاسو دا زامنو اللذین من اصلابکم اغا چکم استاسو دا نسل ندی و ان تجمعو بین الاختین او دا چتاسو جمع راولے دا دو خویندو پمینس کی الا ما قد سلف سیوا دا اغینا چا کم تیر شوی دی ان اللہ کان غفور الرحیم بے شک اللہ پاک بخون کے اور رحم کون کے والمحصنات او وعدہ کڑے من النساء دا خزنا الا ما ملکت ایمانکم سیوا دا اغینا چا استاسو مالکانی کتاب اللہ علیکم دا اللہ مقرر قانون دے پتا سو باندے وحل لکم او حلال کری شوی دستا سو دا پارا ما وراء ازالکم آغا چی دا دینا بغ علاو دے ان تب تغو بی اموالکم دا چی تاسوی تلاش کے تاسوی حاصل کے پخبل مالون سرا محسنین پدا سے حال کی چتاسو دخبل زان حفاظت کو ان کی ہے غیر مسافحین او بدکاری کو ان کی نئے فمستمتعتم بہی منہن نو پس اغا چتاسو داغین فیدہ اخلے فآتوہن نو ورکے دے خزولا اجورہن محرون ددوی فریضہ دیو فریضے پہ اعتبار ولا جناح علیکم او نشت دے گناہ پتا سو فیما تراضیتم به پہاگے کے چتا سو پہ اخبلو کے رضا شے من بعد الفریضہ دا مقرر کولو رستو ان اللہ کان علیما حکیما بے شک اللہ پاک علم و حکمت والا دے ومن لم يستطع او ہغا سوک چی طاقت نلری منکم پتا سوکی طولن استعداد دا استعداد این کی حل محسنات المومنات چی نکاؤ کی دا ازاد و مومنان و خزو سرا فمما ملکت ایمانکم نو پس ادی کی وینزے اغا چی تاسو مالکانی ہے من فتیاتکم ستاسو دا وینزونا المؤمنات چی کمی مومنی وی واللہ اعلم بی ایمانکم او اللہ پاک علم دا ستاسو پا ایمان باندے بعضکم من بعض بعض دا تاسونا دا بعضو ندی فنکحوهن نو پس تاسو نکاو کے دی سرا بے اذن اہلہن دا دی دا مالکانو پا اجازت سرا و آتوهن اور کے دیلا اجورہن محرون دا دوی بالمعروف دا رواج مطابق محسنات پدا سے حال کی جدید ازان حفاظت کو ان کی غیر مسافحات او دی بدکاری کو ان کی نہیں ولا متخذات اخدان او نہ پٹا یارانہ کو ان کی بھی فیضہ احسن نو چہر کل دی پا گرفت کی راشی یعنی نکاح کے فَإِنْ أَتَيْنَا
Kecerdik uko bifahishatin yobi hayai falehinna no padi bande de nisfu ma alal muhsanate nim haga che kam pa azad khuzo de min al azabi la azabna zalika liman khashiyal anata da da aga cha da para che so giri gi da be بدکارے کے دم مبتلا کے دونا منکم بتا سکے و ان تصبروا خیر لکم او دا چتا سو صبر کے بہتر دستا سو دا پارا اللہ غفور الرحیم او اللہ پاک بخون کے اور رحم کون کے دا یو حدیث تے دا مسلم شریف روایت تے او لکشانتی اگد دے خوڑیر مزیدار حدیث تے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی چے کننا قعودا حول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومعنا ابو بکر و عمر فی نفر منگا پہ اٹھلا کہ ناس تو زوما ابو بکر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ او سکسان نورو فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بین ازہرنا پیغمبر پاک زمون دا مینز نا پاسے در فابتع علینا نو لک شانتے لیٹ شو وخشینا یبتتع دوننا امونگا دا دین یریدو چے پیغمبر پاک تا سکس تکلیفو نرسے وفزعنا طولو یریدو فقمنا فکنتو اول من فزعا فخرجتو رنبنی دا طولو نزو یریدم او رووتم و پیغمبر پاک میں تلاشکاو نو مشتاق ماتا اشارہ کی چیز آسائی اس گوری ڈیری گی نو صرف عبارت بہوئے ہم ریکارڈنگ آسائی اس ڈیری گی بیا آگا دکھ کے مسئلے نو صرف ما ترجمہ بیوکم نو ذرا اغلم پیغمبر علیہ السلام میں تلاشکاو تر دی چی او باغ تر اغلم دا انسوارو دا بنو نجار قبیلے نو دا آگا باغ دا دیوال نا چاپی را میں دا سے چکر او لگاو چیز دا دی او دروازہ او مو چی وردن نشم پکے او دروازہ میں او نمونتا نو التا یو لختے ہو او پاغے کے ورنہ نہ وتم بار کوئی ہو نہ کوئی نہ بخل کو ابر استے ہو پاغ لختی کے باغ باغ تدن نتلے نو زدا سے زن میرا غنڈ کو او پاغ لختی کے ورنہ نہ وتم او خبا اخوا طرف تا او وتم چا او وتم نو پیغمبر پاکو نو ایما تے چو کا تن راتے وی ابو ہریرہ ما وت وی جی یا رسول اللہ قال ما شانو کا ویسے چلے ما وت وی جی تاسو زمون کو مینس کے وی نو لیٹ شو نو مونگو او یری دو نو زڑو منی راغلما او دا سے راغون شو مل کے لمبڑ چ راغون ڈے شو پنری سوری کے وند نو سی زان می ادو نو اخر اک ما پس روز تو را روان دی او تا سو پس گرزی پیغمبر پاک کو فرمائے لیا وا ہو رہا وا تا نی نہ علیہ مال خپل پہ ہزار را ک دوڑ پہ ہزار ہی وست پنے او غے مال را کڑے فقال اذهب بنا علیہ ہاتین فمن لقیک من وراء هذا الحائط يشهد ان لا اله الا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنه باروزا او جو سوک دل مخل درزی او دا وئی چ لا اله الا الله نو تو جنت زیر ور کوا وی جس بار رو تما نو نصیب می جیبو نو بار د ټولو نو لمبے ما ملاقات عمر رضی اللہ عنہ سروش خدای کا دے پے میں چتا عثمان لی دلی ابو بکر نو یہ اگر اتے چ دات پیزار دا سر دا سد ما ابو ہریرہ ما اتے چ دا پیغمبر پاک پیزار دا نو تا سر سکے ما اتے جی جی را لے گلی ما چ چا سر ملاقات کوما او غدا اقرار کی چ لا الہ الا اللہ نو بس بغل دا جنت زیر ور کو وی خ نو جوڑ ما لے پے دا کہ یو شکرہ ک پے سینا کے نو دا سے ضرور شکرا ک چ ز پشا پرے ودم دا سے ٹنگ نہ شوما نو بس دام نہ موسیٰ علیہ السلام سکو کم تے نو نو زو پشا پرے ہو تما او بس بیا ویما تے ویچ واپس شمن نکا نو بس زب پمینے تو نورا پاس ایدم او بس واپس میرا منڈے کڑے بیا خورا تا دروازہ معلوم شے ہوا نو باخت رانا نو تما او پوغٹ آواز میں جڑل نو فاجہش تو بیل بوکائے اوچت آواز میں جڑل
خوښه وم کنه او سره لاغه لکه یو قسم بيجتي به وشو او ديره باندې ویرا ورکه بني عمر ديره باندې را سورو مطلب ديره پس جوخره روانو چاق نو ویما ته وی جدا ولي ویما وی جدي ته مې دا خبر او کړو دا چې سوکه راک وی جدي کې اگر ورسه وی عمر ما حملک علی ما فعلت عمر دا کار دی ولو چې ما ولا پیدار ورکړو چې وته وای نو تا ولي منه ک نو هغه وته وی یا رسول الله بی ابي انت و امي زما مور پلار دې پتا قرباني دا وته تاسو ویلو وی او نو عمر اغا شان اوس یو جیبه ده کنه وی هغه وته وی یا رسول الله لا تفعل دا سی کار مکه وی جی پیغمبر ته وی ها اصل کې پیغمبر علیه السلام باندې جدا د الله تعالی یو دغه شروع او دغه سات کې په عمر فاروق جدا شروع اخو محدث وکنه هغه باندې شی جدا شروع پیغمبر پاک جدا شروع پیغمبر پاک باندې دغه وخت کې د الله تعالی د جمال ظهور شروع په عمر فاروق د الله د جلال ظهور شروع نو پیغمبر پاک دغه جمال دغه ظهور نه سووي وی چې څوک کلمه وای نو بده بجنت تزي عمر فاروق وینه چې عمل نه کیږي نو څنګه بځي تاسو خبره خو بالکل ټیک ده ولکه دا خلک په دې خبرو نه پوهیږي اوس بوله چې ته د باندې سړی مخه له ورغلی چې ته د کلي او د غر څخه برا کو شوی او دې به وته چې پیغمبر پاک ویلي چې څوک کلمه وای جنت ته بځي نو بس هغه به کلي ته واپس لړ شي خلکو ته به اعلان کړي چې خلکو ته څه کلمه وای نور چې بیا څه خو هغه کوي جنت ته بځي هغه به دې نه دا نتیجه واخلي چې دا کار مه کوي وتدوي وفاني اخشى ان يتكل الناس عليها زما جي د دینه یریګم چې خلک به بیا په دې توکل کوي چې په تاسو کلمه ګوځا کار کیږي بس نو فخلهم يعملون دا خلک جي پرې دې چې دی عمل وکي اسی به بیا عمل نه کوي نو پیغمبر پاک وته سوي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم فخلهم ابو هرره پرې دا بس موه خلکو ته دې ټکوي دا دې دا مطلب نو چې کنه پیغمبر پاک دا پته نه و دې مطلب دا و چې پیغمبر پاک باندې دا وخت د الله د رحم او د کرم اثر ډیر زیات او دا قبل طرف ته قتل چې بیا عمل هو سړی نه شي پته شه کلمه علما یو ډیر عجیب نقطه ویل وی اصل کې د عمر رضی الله عنه چې کوم سیس ته خیال و نو هغه بلو پیغمبر پاک چې کوم سیس ته خیال و هغه بلو هغه دا و چې پیغمبر علیه السلام ابو هريره له خپل پیزار ولې ورکو ولید د ابو هريره په دې خبره باندې باندې خلکو اس یقین نه کو خلکو به اس سوي چې ته دروغ وای نو دې پیزار ورکولو کې څه حکمت و نو وی په دې کې حکمت دا و چې اصل کې د پیغمبر پاک دا مطلب و چې تاسو د ابو هريره سره زما د پړې عمومه او پیزار خلک اچي پخپو کې نو د خپو مطلب سي ثابت قدمي نو مطلب دا و چې په تشه کلمه به کار نه کیږي په دې به ثابت قدمي پکاري دا پیزار د ثابت قدمي علامت و ځکه چې خپیا بل خپې سړی دومره منډه نشي والي زونه پیزار کې والي نو دا د ثابت قدمي علامت ته او په دې نقطه باندې عمر رضی الله عنه پوه شو چې د پیغمبر پاک مطلب د پیزار نه ثابت قدمي ده خو په دې خو جی زه پوه شوم کنه کوس باندې چې سړی مخې له ورغه نه خو په دې پوه نه شي چې پیزار نه څه مطلب اخو به وجه د پیغمبر پاک پیزار زر به په سترګو په سر به یې برکت به دې حاصل کړي خو په مطلب به پوه نه شي نو یې رجیب مکه وای دا خلک به پوه نه شي او دې به بیا عمل نه کوي نه دې نه دا پته ولګېدا چې په تو شکلې مکار نه کیږي د دې مطابق به عمل پکاري څنګه چې تبلیغ والو چې دې کلمه کې مونږ الله سره دا وعده کړی کنه نو هغه مطابق مثلا جوړول غواړي نو الله کار کوي د مرګري دا سوال کړی چې صدقه او خیرات کې څه فرق دی دوړ یو شی دی خو دونه دا خبره ده چې که صرف دای چې د آخرت اجر پکې مطلوبی بس صرف د آخرت اجر او دنیایی طور هغې کې څه شی مقصود نه نو هغې ته بیا صدقه وایي او همدغې ته خیرات هم وایي خو دونه قدرې کاري چې کوم شی د نظر په بنیادی نظر منخ ته یې پکې نو هغې ته بیا صدقه خامخا وایي هغه یعنی صدقې لفظ هغې معنی ډېر فټ راځي او چې نظر معنی پکې نه نو بیا هغې ته عام خیرات وایي نو هغه مالدار او غریب دواړه خوړی شي نو عام خیرات چې دی عام خیرات نو هغه مالدار او غریب هر قسم سړی خوړی شي او چې کوم د نظر د منختې سیز وي نو هغه غریب سړی خوړی شي او مالدار یې نشي خوړی او چې چا دا نظر منلی نو د هغه د خپل کور خلک یې هم ګورې نشي خوړی
او سیدان هم نشي خوړی، مالدار هم نشي خوړی، او خیرات هر څوک کولی شي. هسې عام عمومي بس د خدای رضا یو شي. بس زمونږ د سبق ډېر بنیادي ملګری او ډېر د ابتدا نه خلیل الرحمن ډاکټر صاحب نن وفات شو، نو ټول یې په خپله خصوصي دعا کې یاد کړي، ځکه چې زمونږ دا سبق چې دی نو دا اوس داسې یو حد ته رسېدلی چې دا تش سبق نه دی، زمونږ د ملګرو نه پوره یو کمیونټي جوړه شوې ده. سم نو هغه ګویا کې زمونږ د دې کمیونټي یو ښه پوره ممبر و. نو نور ملګري هم پکې داسې دی، څلور پنځه کاله کې بلا شي وفات شو کنه، او وکیل صاحب پکې وفات شو مخامخ ده دا والد صاحب، او نور پکې، نو ډاکټر صاحب پکې نن وفات شو. الله پاک دې ورته ټوله درجې اوچتې کړي، خدای پاک ته گناہونه او تقصیرات ټول معاف کړي، او تاسو کې هر چا سره چې دغه هر قسم راغلی. اول خو هغه داسې سړی و چې ما په خیال چې دغه د خولې نه بچ ته چا ستغه خبره هم پوری ټول عمر کې نه اورېدلې، خو بیا هم بل فرض که چا اورېدلی یو انساني، نو ټول د الله د رضا لپاره معاف کړي، او خدای تو ته د خپلو نیکې د کارونو د نیکو اعمالو اجر او ثواب ورسې، چې څومره غلطۍ تقصیرات ته نه په جون کې شوې هغه ته ټول معاف کړي، او خپل حقوق او ستا د انسانانو حقوق هغه ته ټول معاف کړي، او خدای پاک نیکې ټولې قبول کړي، دې پسماندګانو ته بهترین صبر او اجر نصیب کړي، او دې زامنو ته او دې کور والو ته ټولو ته خدای ته اجر او صبر نصیب کړي، او دا چې کوم دونه په کلونو خدای دې سبق لراته، نو دا ټول سبق یې د نیکۍ په تله کې واچې، او د قرآن د زده کولو په خاطر باندې ته وبخې، او مونږ ټول د خپل آخرت د پاره د تیاروي، مونږ ټول د توفیق راکړي.